یو منټ تا په دا میسنجر باندې زما د مازغه ختم کړل یو منټ د مازغه دي زما ختم کړل او بو وسکا او بو وسکا تا د ما په میسنجر کې چې زبا او بو هم وسکا هر څه به وکم شهد به مخرم خو مثال ته د المونز او د دین اسلام چې کوم لازمی شیونه دي دا زدکا نو تا آیا ایمان مفصل تا ته درځي لګي د خلکو ته مو اوره زبا هم زدکا ما د خلک به هم زدکی د دین باری کې سیاست مکو دی وجه نه خطر څه نکوم زه د دین په باری کې سیاست نه کوم زما وروره ته د دغه سیاسي عالمانو پسې کنزل کوي یو نه د دغه سیاسي عالمانو پسې ته هغه ته دمان وایي دا د زما په دې لایو کې ویل دي چې دا سیاسي دمان دي نو دم مطلب دم هغه ته وایي چې نه د کلمې نه خبري نه د اسلام نه خبري نه د لمز نه خبري هغه ته دم ویل کیږي نو زما وروره د دوای قانون نه خبر نه وی الحمدلله ثم الحمدلله ستا ریکارد زما سره پروت دی نه هغه څه خبر نه دی حضرت د بیا وین څه فنجم راغی څه فنجم راغی زه هغه ته بیا لک ټایم ورکوم څه فنجم موضوع باندې خبر ورکړه ښه موضوع خو زما دا ده کنه چې بای پلان بی شروع شو نه په دې جراسیمو به نور هم ور لګیدلې وي وس کنه خوان دی درکو خوان دی درکو زه پوه شوم ما و ته خلی میدان و خلی کو دوړ و خاطی پوه شوې و ته مو نه لګې چې چرتا ور رسیدې پوه شوې دا تر سو اخري ما د پرون راسه یو پوسټ مې شیر کړو ما یو کمنټ کې مې لیکلو ما چې د پیټي چې کوم جراسیم به اصل جراسیم هغه به دغه خبره کوي چې و ته خلی پتشتې چې نه دی زما د تحریک نه خبر دی نه دی زما د بیان نه خبر دی خو بد شه دی وتخلی خو خود وتخلی چې ته زما د تحریک نه خبر نه یې ته زما د بیانونه نه واورې ته زما د قایل خبرې نه واورې نو خود به وتخلی دا یو کس وایي چې دوای کنو ته سنه دا یو کس وایي دوای کنو ته واوره بیا نه خیر ایمان مفصل وایه یار د دوای کنو ته یو منټ نه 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 ګوره الحمدلله مسلمانان یو ګوره ځان مه شرموه کنه یار د پی ټی آی والا راغلی دی هغه به بیا زړه مات شي چې دا وګوره بوران دلته ناستې کلمې واورې چانه سو دا هم لاړ سیفنجم راشه سیفنجم دا ولې لاړ شي یار څه چل رب ورکې ول لاړ شي سیفنجم سب چرته سیفنجم دا دې راغ سیفنجم اول درته وایم کال کې به کنزل نه کوې کنې بیا به دې ډایرکټ کټ کوم ګروره ستا د وجه زه دومره سخت تنقید نشانه شم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اول درته یو خبر وکم سیفنجما نه دې کټ کوم خو چې ته د خپلې خولې سره ګوره دغه وکې پوه شوې نو زه تا ته خو ما ویلي دي چې شل ورځې یم په تا قربان خو چې خپله خوله کنټرول کړي زما خبره دا ده اول مین خبره چې کومه ده ستا دپاره آیا ته هم د دې خبرې دپاره راغلی چې وتخلې نه خیر دې کې خو یوه خبره ده برهان استاد تا به زما پروګرامونه د ستاسو د درنې شروع کولو نه مخکې کتلي وي لکه ستاسو دکه درنه د مارت یا 15 ورځې پاتې وي چې ما کومې پیشنګویي کړې وي لکه زه به نن څه وایم چې ما ته یوه میاشت مخکې پاتې ما په 7 نومبر یو پوسټ کړی وم چې اسلام آباد ته چې کوم خلک د شهادت په ارادې سره تللي دا به د 15 نومبر نه مخکې په خیر او خیریت سره کورو ته راورسېږي تا
لکه مثال دا چې کله کله یو انسان د عالمانو په باره کې دومره غلط غلیظ الفاظ استعمال کی نو ماته غوسه راشي چې صبر وکړه آیا دا کس دومره غلیظ الفاظ استعمالوي چې دته په خپل د اسلام په باره کې سپت هم شته او کنيشته نو دا مرګره تاسو دې مخکې ماته یو پیرا سناو کړي دي د شخط راي په کړي دا خر رټي په لګولې دي نن بیا هم غلطه سناول الفاظ نو مطلب دا دی چې لک خپل ځان ته هم سړی زوري هغه نه بعد مخکې بل نشانه کوي چې دا وایي قانون کې د کمزوري شته دا کتاب راواله په دې ډول ورته کې بيسي دا کوم غټه مسله نه ده اوس امر ما ما نه خبره یې راکړه ما سره یې سړی کتاب راواخله مخکې ګوره بیا سونه واه دا کوم مونږ کتاب دا وایي تاوی او تاوی چې لکه ما پېښنګوي کړي واچې 15 نومبر پرې دی هغه لکه جمعې ورسته په کې دا کړه پېښنګوي خوشی د شپه تا ما ته وایي چې 15 نومبر رسې مونږ لړلو ما ته بس صرف انتظار کوو د وخت اوري او بل ته جمعې دا کړه جمعې ما ته به روس په تاول کې د چې قائد محترم په خپل ژوند کې لومبای پیری عيد میلاد النبی منو کوي دا د ستا کوي په خپل ژوند کې لومبای پیری د عيد میلاد النبی جلسه وي ته وای زنده‌باد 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 لکه تاسو ژوند تاسو پرلیانو ته ورګړي وای دا پرلیان د کار کوي زنده‌باد د عيد میلاد منو کوي یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ د عيد میلاد النبی په 12 ربیع الاول وي او په 11 ربیع الاول وي ګوره اصل کې خو چې زما کوم خپل سوچ دا کنه لکه زمونږ په سعودي عرب کې تقریبا دلته ساتو وحديان ته سوي ته وای خو ست راټ رسالو وته نه نه پری د سعودي پری د په پاکستان کې په پاکستان کې په 11 وی کو په 12 وی تاسو نوم وحید میلاد النبی ورکړو لکه نبی علی سلام په 12 ربیع الاول د دنیا تر غله حدا او زما په خیال سره چې کوم تاریخ وای وفات شو حدا په دغه تاریخ نه زنده باد وفات شو په دغه تاریخ دا او دا کسیز مرو کوم دا ولادت ولادت کې ولادت کې اختلاف ته 8 هم ده 11 هم ده 12 هم ده خلک وفات په 12 ده اکثر چې کوم متفق او کوم دغه ده اتفاق کوي نه علمان خپيږي غوړه زنده باد نه نه زما زما سوال دا نو زما سوال نو سفنجم ته زما په سوال ته سر پوې هم نشوې قسم په دې ځکه غوړه تر شجراسي مهمه زما مطلب دا دی چې مونږ په پاکستان کې په 12 ربيع الاول باندې عيد میلاد النبي جوړوي بریلیان مولانا فضل الرحمن صاحب چې کوم سیرت النبی کانفرنس کړو هغه په 12 او په 11 دا ته پوسټ کړو 11 کړو په 11 مها می کړو نو هدا کا ور کړو زنده باد نو ما د کوم ځای نه عيد میلاد النبی مناو کړو ګور نو د ما په کوم ځای کې عيد میلاد النبی مناو کړو عيد میلاد النبی نو د تکا ور نو خو ما سیرت النبی ور کړو دا الله بنده سیرت النبی په همیشه وي دا ته وای او په ګور نو مې کنه ګور اوس مخکې لاړې کنه مخکې پېښن ګوي کو لاړې کنه درنه خلړل لا خو پدې کا کنه برخانه درنه خلړل استفان نشو ملاو او درته وایا چې مخکي بوسکه ورته یو خبره تا کوم برخانه استاد استاول ډېر کسان وایي دا راغو پروګرام د موږ ستاسو پروګرام په کارت او زلمان د مو دشمن خو نه ولې د زړه چې راځه تاسو یې د پروګرام به یې کارت نه نه خیر صبر زه یو پیغام ورکم دوی ته زه یو پیغام ورکم دوی ته ملګرو کده جمعیت یو منټ
ملګرو چې څومره کسانې کنه د سفنجم ګوره زما سره چې په لایو راشي الحمدلله د خپل خولې سره انتهایي احتیاط کوي اگر چې په خپل لایو کې دی بالکل په جراثیمو نه هم جراثیم شي کنه خو لکه زمونږ سره چې دی راشي نو الحمدلله زمونږ خیال دې ساتم جی لکه ملګرو تاسو هم د سیفنجم بیا دلته میلمستیا چې کومه ده د سیفنجم میلمستیا چې کومه ده دا هم تاسو وساتئ چې دی زمونږ دغه میزبانی ساتي نو تاسو د دی میلمستیا وساتئ صحیح ده ملګرو خفه کیږئ نه سیفنجم سره به خبر وکړو یو منټ ګوره دا د سیفنجم دا سیفنجم سزا ده دا سیفنجم سزا ده چې اوس وګوره ان شاء الله چې دی په دلیل خبره کوي نو دی به په خپله د یو خبرې نه شاته ځي پوه شوې لږې ورته پرېږدی چې پته ولګي نه شاته خو نه زه ګوره دې کې یوه خبره بله ده کنه لکه ما خو تاته یوه میاشت مخکې پروګرامونه ښه ګرم ګرم پروګرامونه مې کړي وو چې لکه اسې روان یو فضول روان یو نه استعفا شته او دې ته وایم لکه اوس تاسو ته زه عمران خان ته دکه انشاءالله کوشش کوم سیفنجمه زما خپل نظریه ما تا ته مخکې ملو په میسنجر کې ملو کتا ته یاد وی او الحمدلله ما د بلال عباس سره یو دوا دغه هم داسې پراته دی لایو پروګرامونه چې ما ورته ویلې دي یو منټ نه یو منټ چې لکه زما خپل نظریه یا ذاتی رائے دادا چې په درنو باندې چا استعفا نه دی اخستی لیکن زمون مقصد صرف دا نه دی چې مونږ ته بس استعفا ملاو شي د الله بنده مونږ په دغه ازادي مارچ ته تحریک توجه په شل نه زیاتې فائدې وګټلې په شل نه زیاتې فائدې تاسو صرف وی فائدې کړې دي هغه کتنې خبر زدي خبرو قائد محترم دی 2018 الیکشن کې ناکام شو هغه خپل سیاسي وجود په خلکولو دی پر دا هغه ته خپته وجه استعفا نشته استا په نزدیک دغه خبره ما در سره تسلیم کړه چې یو دوا فائدہ وشو لیکن دا هم ستاسو د پاره هار دی هر ایزه کده چې ستا حکومت په دې میشن راغلی چې مونږ به د مولانا فضل الرحمن صاحب سیاست ختمو او د دې اقرار تا وس په خپل وکړو چې د مولانا فضل الرحمن صاحب خپل سیاست بحال کړی دی بحال کولو کوشش یو کو بحال کو اوس په پته یو مې پته هم چې په حال کې کې لاګي چې د الیکشن وشي الیکشن وشي چې د زمینی الیکشن په خپل کو کې الیکشن مرکز کې اوس هم پته په الیکشن کې لاګي چې د مطلب چې د خلکو د هټول تقریبا اکثریت د بلوچستان درغلا تا خو سیاست په الیکشن نه مخکې ختمولو زما وروره تا خو وی چې زه په اقتدار کې راشم نو مولانا فضل الرحمن صاحب سیاست ختم ورا پرویز هټک تو چې د کوم عمران خان ته مشورې ورکړي نر کاري وګدا خو پرې د بزاو شو په دې کې خراب شي په دې کې خراب شي دوه مفایده راوړل اسلام آباد ته پرې دای نر کاري ودا نه مخکې راګیګا کنه پلان دې باندې خبرې دوه مفایده راته بیانوا استا په نزدیک دوه خبر را ته باندې نو دوه فائدہ کومه وا قائد محترم دا مطلب دا کوم مذهبي سیستم مذهب خلق دا کای سره کټا کټ کنه دا یو کارو کو کنه بزه کچی و دې کې غوښه څه شک نشته چې دې یو بن غټ جوړ لکه مطلب ښه کار دی یو منټ یو منټ لکه ښه کار دی چې مذهبي جماعت د سره یو شو یا د مذهب لپاره د مذهب خلکو ته چې چا شدت پسند یا انتها پسند نوم ورکولو هغه په ټوله دنیا واضح شو چې دا پر امن خلک دي بل پر امن جا احتجاج مو کو بالکل مونږه اپریشیټ کو خطر مو کو کتا سو چیرې ډی چوک تتللا د انصار الاسلام په باره کې ستا سره ایوه د انصار الاسلام په انصار الاسلام په باره کې ستا چې کومه نظریه وا هغه 100% ماته شو ټوکړي ټوکړي شو کېما جوړ شو ستا یو د سکول استاد ونن موږ په سوي چې خپل سکول ته راشه په یوه تنخواه په نه اخستا و داس چل دا بل ایک و ختم شو کنه ایک مخه کارو کو بلکې مو مملې نه کړې جوړې و د پلان پی کې چلن جوړ نه کوي روډو لا بندو کو روډو هو روډ بندول د پاین کې نشته چې تر روډ بندا دا په قانون د نه چې تر روډ بند کا غټه شهر بند کا شهر اې یاره سی پنځمه یو خبره کوم ټیک شو ستا خبره ما اومنه لا تسلیم نکړه زه یو خبره کوم زمون په د عین کې زمون په د عین کې دا خبره شته کچر ته زمون د پاکستان د دې ملک یو وزیر اعظم یا صدر یا چیف دا سړی راشي چې اغان نه اهله وینا اهله
نو هغه دستر برداری کول شته او کنشته دا په عین کې چرته قانون یا آرټیکل داسې څه شته دا طریقه ده چې وزیر اعظم نه اخلی هغې ښې لپته په مطلب چې اسمبلی کې نه نه را وړه پوه شاید مې اعتماد تحریک ځکه یوه طریقه ده په عین نه خو اسمبلی کې خو ګوره اسمبلی کې خو به تب را وړو اسمبلی کې خو به یې تب را وړو که نه چې زموږ په دې الیکشن باندې لږ څه اعتبار خو هم وي دا څومره وخته چې د 1947 نه بعد چې کله د الیکشن یو منټ د الیکشن کوم هغه شروع د روایت نو په دې کې هغه مونږ ورته بار بار خبر وکړو چې پهله دال مې کچ کاله تھا که نه دال مې کچ کاله تھا دال مې کچ کاله تھا او پوری دال کالی ہو گئی نو زمونږ چې کوم لکه ته د اسمبلی خبرې کوې دغه خبرې کوې نو نن سبا زمونږ هغه امید هم ختم شو چې کوم هغه لږ څه صفا دال میلاوېدو اوس هغه هم نه میلاوېږي ګوره داسې ګوره دې غاړې ته منظې برهانه ته ماته دا وایې د 2002 الیکشن نه علاوه ته کوم داسې مطلب چې اتیا سیټونه وړي خو دته ستاسو اوقات لس سیټونه دولس یا تا قسم د سیفنجمه قسم ده کسب نه سیفنجمه زه تا ته د خپل جمعیت هم خبره کوم چې کوم د جمعیت کوم ایمیناګان یا ایم پیاګانو ته چې سیټونه ورکړی شوی دي هغه هم په سم مقصد باندې ورکړی شوی دي زمون خو همیشه په الیکشن کې دا موقف ته همیشه نه چې بای الیکشن صفا نه کیږي یو من لکه تاسو ته دا اقرار وکړو چې د مونږ سیټونه ګټلې نه مونږ تر کړی دي بالکل ټول نه خو چې اکثر شته پکې چې کوم د دې خپل مقصد لپاره موږ ترا کړی دي د دې زه اقرار هم کوم یو خو لکه ته مله چې د اسد محمود ولا سیټ یاده اندازه داسې ده په خپل پوهې کنه نو خو ته نورې خبرې در سره نه کوم په خپل پوهې نو خو پوه شو کنه زه خو هم ځکه د تاوین چې پوه شو کنه چې اسد محمود ته سیټ ورکړه اوس ته داسې راګوره دې لارې دې پلان بي کې ډېر لحمه مې دما کا ورونه ما بنده وي دا کایو کار کو برخانا چې دا تاسو کوم پینځل لښ پاره مې نه غاندي دا کدا استې په ور کې اوري دا کله کا ايني طریقه دا کدا دا نه جو تل شاره ریشم بن کا ګوره کر شي کې ته پته شتا کر شي کې سي فنجما کما استفا چا تو ورکړه کنه دا پاره تاسو استفا ما ورکړه کچرته ما دی 15 کسانو استعفا ورکړه دا خو به زه ورکم خو په دې باندې لکه اسمبلی نه ماتیږي او موږ نه وایو الیکشن چې زما سره مسلم نه کړو نه هغه ګوره خانه ته یې الیکشن خو ما تا ته څه ویل ما تا ته څه ویل چې الیکشن کې دې پورا دال تور دی پورا دال دی تور دی زه په الیکشن ستا اعتبار نه کوم ته ما ته وایي د پارلمنت نه ته استعفا ورکا برهانه کله چې دک مارچ نو شروع شو زما پروګرامونه نن په پیج کې پرته دي ما بتاوي چې د نون او د پیپل ولا دک کای دي مسترم ته وای چې سترګې دې سری دي په ورزا تا نه را پښه تا کیږي دا نه پښه شل کنه پورم به ورس شبا شریف تر سره ولار ده بیا ته په کنډیټر ګوره د ازادي مارچ د تاریخ اعلان یو منټ د ازادي مارچ نه شهبا شریف اعلان کړو نہ اسفندیار کڑے دے نہ مسلم پیپل پارٹی کڑے دے زما قائد کڑے دے زما قائد ہم چھپاتی بستا منگتا کہ پورا دا نور مسلم لیگ نون یہ نئی پیپل پارٹی یہ کا نئی زمن دا آزادی مارچ سارا تعلق ہو اگر الحمد للہ منگ خپ کامیابی سارا خدیر کامیابانی منگلہ کے کامیابی نہ ہوئے کامیابی دا ہوئے جس تاس حکوم خبری دی پوٹاک شوز کے دی مفتی کے فائت اللہ اتا اور رحمان جب ہم تیس یو منٹ استاد یو منٹ استاد پارٹی فائدی بتا تا معلومی کی کما تا با معلومی کی استاد پارٹی فائدی نو دا زمان تا چکو میں فائدی ما ته چې کومه فائدې ملال شوې دي عمران خان اسلامباد سے باغ جائے گا لاړو عمران خان خو خو هغه خو باغ جائے گا هغه ته خو لک انتظار وکړه صبر وکړه داسې خو نه ده چې ته وای بس پرې مو خو دو په دې چې خوشاله نشي ورته ته یو خبره کوم ورته نه یو خبره ته کوم لک در سیاسي معلومات لرم مزغل لرم او لګې ربته خلرم دا واورا نه کنه سیاسي زبو جون دا یو رابطي نه لري ستانه ما د نواز شریف د کیس ته پوس کړو پوس شو دا چې پال عزیز عزیز کی سزا ورته شوې ده دا اوس یې سزا ده په عزیز نه تا چې می چې سات کاله سزا پر دوه ورځې مخ کې پیچړاو شو په واورا نه ما د نواز شریف کی اوس کوم په ضمانت راوته ده چې د یو کال په جیل کې تیر کو ال عزیز کیس نه تاسو د دته انارو ولی ورکړه یو منټ دا تاسو انارو ولی ورکړه نواز شریف ته نو ولی دا
دو درې میاشتې اسې مخلص کو 7 ارب روپۍ به جمع کړي 7 ارب مونږ ته پوه شرکای هغه نو خو انکار وکړو هغه نو خو انکار وکړو ګولا په ګولا تا ته نن پته شته مونږ څوک په ډبه دین مکوم ده تر یلا څلور په تا ستا فاروق نسیم فاروق نسیم ستا چې کوم وزیر قانون دی په خپل فیصله پی وکړه هغه وی چې پیسې د جمع کې نو شریف ته ما ته ضرورت نشته چې زه به خلاص شم نه دزی بس اون نه دزی نه نو مطلب ستاسو د پیسې ته ولې غوښتې ما عیشت مې په برابر کولو پای که سب یو منټ دا وګوره یو قانوني نقطه ده دا سړی لاړو قانون عدالت خپل پیسې جمع کړې وي قانون خبره به نه راته کوي عدالت خپل پیسې د جمع کړې وي دستا حکومت یې غوښتې دستا حکومت یې غوښتې آیا عدالت په فیصله کې دا ورته ویلي وو تاته پته ده چې نن شپږ اتمه میاشتې مخکې چې سپریم کورټ یوه فیصله کړې وه دته یې واف ضمانت ورکړی وو